والا چې کله په جمعات کې د مولانو په مخ کې د خبره کوي چې مړه تاسو خو سیاست کوئ ځای کنه جوار بار اجرې ته جمعات سره سیاست ځای خو نه دی نو دا جمعات والا خلک ځان ته نه پرېږدي چې کله دی اجرې ته لاړ شي هلته سیاستدانانو په مجلس کې کښېني چې کله هغوی ته خبره شروع کړي هغه ورته مولاڼو دا مولاڼو ځای که نه په جومات کې کښېنئ تاسو څه په سیاست خبرې په وجود د ملایې خبرې د مذهب خبرې بار په اسمبلو کې کول غواړئ دا خو د جومات خو ځان له یو ځای دی په جومات کې کښېنئ که نه دا غریبانان وې نه په جومات کې څوک پرېږدي نه په حجره کې څوک پرېږدي خدا د خپګان خبره نه ده د خوشحالۍ خبره ځکه چې قرآن حدیث دی رسول الله وسلم فرمایلی الاسلام بدأ الغریبه غریب ناشنا ته وایي اسلام سٹارټ شوی هم د ناشنایۍ نه وسيعود کما بدأ یو پیره به بیا داسې شي چې نه به دې په جومات کې څوک ځان ته پرېږدي نه به دې په حجره کې څوک ځان ته پرېږدي خو د رسول الله وسلم د الفاظ فطوبى للغرباء مبارکي ده خوشحالي ده د دې خلقو دپاره نو ستاسو دې مبارک شي موږ په دې د الله ډېر شکر ادا کوو چې خدای پاک یو داسې ګروپ سره ملګري کړي یو چې هغې سینه ډېره فراخه ده د هغې ویژن ډېر وسیع دی او ستاروں سے آگے جهان اور بھی ہے منتظمینو چې زما په ذمه باندې کوم موضوع لګولې ده نو دا ډېره زیاته ترخه ده او ډېره زیاته ګرانه ده ته به حیران شې وایي چې مړه ګرانه څه شی دی ګران خو څه شی دی کورونا وایرس دی راوتی دی ټول خلک یریږي سعودي غوندې حکومت ته یېرېدلی او وایي چې لکه فلایټونه بند کوي وایي چې نه دا د دې نه هم ګرانه ده دا حلال او حرام دا تصور نه دی دا کورونا وایرس ورته هېڅ هم نه دی تاسو به ته به پته کورونا وایرس 2% مارټیلیټي ده پرون دا بونیر باخبر بونیر والا زمانه انټرویو اغستا په غلطۍ سره ورته ما 20% ویلو ان په سلو کې 100 کسه مري دا غلطه ده په سلو کې 2 کسه مري 2% مارټیلیټي ده جبکې د حرام 100% مارټیلیټي ده چې ته حرام کې کنه نو ستا ارسه تبادي نو مطلب چې هلته 2% مارټیلیټي ده په سلو کې 2 مري دلته به 100% ټول مرئ نو حرام ډېر خطرناک شو که نه اشرف علي تانوي صاحب یو خبره لیکلې وې صحابه څنګه خلقو چاوې هغې سړي پوه کول وې داسې خلقو چې که تا ولیدل ته به چې ګور چې لیوني دي کو خو که هغو ته ولیدل نه به چې دا خو واجب القتل دي زما چې کله د مولانا محترم تحریر ته ګورې که نه د حرام او د حلالو په اواره ته وایي چېر دې سړي څنګه سیاست کو د ده څه ویلي که هغه ما ته ولیدو چې دا دې څه کوي نه بوجه دا خو ټول وجل غواړي خصوصا سرکاري ملازمین په دې کې ډېر په خطره کې سرکاري ملازمین څومره ادارو کې چې څوک ملازمت کوي دا دومره په خطره کې چې سړي پېړه سوځي چې خدای پاک دې به څه کوي ګوره حرام او حلال والا تصور دومره زیات ډیپ دی او دومره جوور دی چې الله د هغې په باره کې هم بیان ورکړی دی رسول الله هم بیان ورکړی دی نو بیا ورپسې امام ابو حنیفه هم جار سټریک پاتې شوی دی عبدالله ابن مبارک هم سټریک پاتې شوی دی او بیا مولانا فضل معبود هم سټریک پاتې شوی دی قاضي فضل الله سید الله قاضي سید الله هم سټریک پاتې شوی دی چې کله ته داسې کس ته وکړو که نه بهیو د کراچۍ کې مونږ وو دا میټرک سټوډنټ وو نو مونږ به په دې فخر کوو چې لکه ته د ریل مونږ په ریل کې تلو راتلو پوها ریل ګاډی چې وو نو ریل ګاډي هغې پټلۍ ته بغیر د ټیکټ لاړ شی ته به د پلیټفارم ټیکټ وي جمعه اسلامي یو رکن الحمدلله تر اوسه ژوندی دی خان محمد نوم یې ماته وي خان صاحب دی پختنوں تو خان صاحب یہ ناجائز ہے کہ آپ بغیر اس کے جائیے اس کا ایک جائز ٹیکس ہے آپ نے پلیٹ فارم کے 10 پیسے کا ٹکٹوں کو سشے ہو یہ لینا ہے اور پھر آپ نے اندر جانا ہے اس پہ آپ فخر نہ کریں کہ میں بغیر پلیٹ فارم کے ٹکٹ کے اندر آ گیا کله چې دغه ته وګورې که نه وی ګوره الله تعالی په خپله باندې دومره په تشریح سره ویلی چې کم خلق دا څومره خلق چې دی که نه دا په 3 کیټګرۍ کې تقسیم کا یو دی وسیع دایره وسیع دایرې کې امریکندیان هم دي او چینیان هم دي او یهودیان هم دي او مسلمانان هم دي دې ته په قرآن کې الناس وایي
نو الله تعالی دې ته ویلي دي چې ګوره تاسو غلط سيزونه مخوره د حرامو نه ځان ساتئ. غلطه ویلي دي یا ایها الناس اے خلقو. نو خلقو کې څوک راځي؟ مده چې اے د امریکای خلقو، اے د چاینا خلقو، کلوا ما فی الارض، کلوا ما فی الارض حلالا طیبا، حلال خوراک کوئ، حرام نه ځان ساتئ. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، په شیطان په قدمونو مپسې کېږئ. نو کله چې چینیانو حرام خوړل او سپي خوړل او خاپیرک چمکادړې خوړه هغې سوپ یې جوړاو نه هغه دی په تمامه دنیا کې اوس اور بل دی. لازمونږ صدر پاکستان ویلي چې حج هم په خطره کې دی. دا ولې د هغې حرام خوړل؟ ځکه دا کم کرونا وایرس چې دی دا زیات تر په زناورو کې په چمکادړ کې، او چمکادړ سوپ د دې ډېر مشهور دی. هغه سوپ په خلکو سکاو په ریسټورانټو کې هغه وایرس چې کله انسان ته راشي په پوزه کې. د دې وجه نه موږ ته چې خلکو چل خو کنه په خام چې موږ واړون به په لستونی پوزه مو پاکوا. موږ ته مور پلار قاریدا و ساينسي تحقیق دار چې تکله پرنجې کې کنه نو پښې دسی بکې دسی ونه کې. ځکه چې ستاره پوزې نه چې کله وایرس راشي نو چې کله ته داسې کې نو په لاس په ولګي، نو چې کله څوک راشي ته خیر اړین لاس په میلاو کې نو ستاره وایرس په هغه ته منتقل شي. نو چې کله ته دیکته کې دی ته وایي کوهني وته غالبا کوهني ته دسی کې نو ستا وایرس بدل تراشي. ټول خلق د سلام نه ویستو هند چیکینګ باندې کوي اوی غنی ته مزه. دا مصیبت د سن راغې دا ځکه چې قران ته د سینوي چې ایمان راوړی دا ایمان نه راوړي نو بیا ورستو خبره شي. خو دا کار خو مکو کنه ګن خو مخره ار شهراله ته خوري کې مطلب دا چې خوراک لفظ دا نه چې ته ایټ کې یوټیلایزیشن چې ته استعمال کې پاره طریقه چی. نو الله تعالی براډ دایره ته ویلو چې ګوره حرام نه بزان ساتي ښا. ورپسې بیا دویم ګروپ دا مؤمنانو دی. دا یو داغه په مقابله کې یو مختصر دایره ده. هغه ته شوی چې کله مؤمنانی کنا هغه ته قران کې یا ایه الذین آمنو وی. نو په دا مؤمنانو دواړه ګروپونه شامل دي، صادق مؤمنان او منافق مؤمنان. ځکه چې په قران کې یا ایه الذین نافقوا چرته نشتا اے منافقانو. نو مطلب چې دا کنسیډر کوي دواړه. نو په دویمه دایره کې تاسو وی یا ایها الذین آمنو وکذا د دې یو غاډي د اعلان منګه وکړو هغه ډېر تکلیف پیدا کړ. دا ما په خیال د امیر صوبه صاحب غاډي هم بند دی. ایکس یو آر 19 درخواست کو چې دا مرګره سوکته ان ته لاړ شي دا غاډي آزاد کړي تکلیف ختم کړي. مهرباني الک استاره وجنه ده دې ته ماتل تشو. یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم. تاسو پاک سيزونه خورئ حرام مخورئ. ګوره ستا دوه سيزونه خوراک دی، یو دا چې دی پاکي بل چې دی حلالي نستاري. و ډیران ستاره خو خورئ به نه ځکه د اسقاله طیبات نه دی. او د سود پیسې پاکي دي خو اسقاله ځکه چې حرام دي. اسی خو هغه کلین دی چې کم د سود کم دغه چې ښکارې نو ډش دی نو ښه مزیدار دی خو هغه حرام دی ځکه چې حرام دی ستا لپاره. نو تا ته وایي چې مؤمنانو تاسو هم داسې وکئ. یا ایها الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا لله واشکروا الله ان کنتم ایاه تعبدون. مؤمنانو ته وایي. دریم نمبر ګروپ بیا څوک دی چې هغه بیا ډېر مختصر دی. په کائنات کې ټول نه قیمتي خلق دی هغه انبیا دي. نبوت واحد تیسی سٹیٹس تے چې هغه په مهنت نه حاصلېږي. لکه ډېر زیاتو ځانو کړی جو ښه عالم بشي جو ښه زبرګ بشي خو نبی نشي کېدی ځکه نبی وهابي سټیټس دی. دا الله تعالی ډایرکټ څوک سلیکټ کړي د دې دپاره. نو هغې ته رسول وایي. نو فرمایي یا ایها الرسل کلوا من طیبات واعملوا صالحا. پاک څیزونه خورئ بیا عمل صالحه کوئ. وی دا ولې لکه دوره خطرناک دی؟ ته وایي چې د کورونا وایرس نوم د خطرناک دی. نو یو دلیل مې دا دی چې په هغې کې 2% مارټیلیټي ده او په دې کې 100% مارټیلیټي چې کله حرام دي وخوړل هر څه لاړل.
ته چې د دنیا ته راتلی کنه نو الله وایي چې تاسو ما پیدا کړی وای نو څه چلو موږ ټول چې راغلیو کنه د الله دا خبره بالکل صحیح نه تاسو ته ګورئ لا تعلمون شیئا تاسو په هیڅ نه پوهیدئ موږ دا واړه چې دي کنه ماشومان یو نیټل پیریډ کې چې دي موږ دلته هسپتال الخدمت والا کول او کړه غیره پاره چې د ماشومانو سیف ډیلیوري چې ماشوم په آرام سره پیدا شي خو پوهیږي خو نه کنه د پوهې لپاره موږ له الله درې ذرایع راکړي دي دې ته وایي لرنینګ ټولز څه دی وجعلنا لکم السمع والبصر والفؤاد یو مې دله د اورېدو دپاره غوږ درکړی چې ته پې لیسنینګ کې یو مې دله سترګې درکړي چې ته پې ګورې والفؤاد بل مې د تھنکینګ د سوچ دپاره زړه درکړی دا درې یوټیلایز کړه نو پی ایچ ډي به وکړې ګریجویټ به شې اسماعیل صاحب به درنه جوړ شي بیا لپاره خبره پوهې چې ته کله دا یوټیلایز کړې او کله تا پی ایچ ډي کړی چې تله د جماعت اسلامي کې اخلاقي بنیاد کتاب وګورې ته به وایي چې دې سړي له خو درې د پی ایچ ډي ډیګرۍ ورکول پکار دي ځکه دا درې څیزونه هغه یوټیلایز کړي دي سمع بصر فؤاد دی وجه نه هره خبره چې څوک کوي نو غوږ به وتک دی چې دلته تلاوت کېږي چې د بار نه سړی راشي خیر علي ورته مو وایي په اشاره ته دغه ځای کښېنه ځکه چې قرآن څه وایي وایذا قرئ القرآن فاستمعوا غوږ ورته کېدی نو غوږ خالو کې خو دی چې ته به سلام نه کوې که نه غوږ بګ دی د غوږ استعمال ډېر بهترین دی چا چې غوږ یخی دی لکه موږ خپلې مور ته غوږ یخی و هغې موږ ته پښتو ښوولې او موږ له ښه راځي موږ په ټیسټ پیپر او په کتابونو کې رټې لګولې وي انګریزي اردو زموږ د ټولو غلطه ده نو دې وجه نه چې کومه خبره سن سن کرې به یقیني دویم سره بصور چې ته به د خپلې سترګې استعمال کوې او تا ته به لیپټاپ یې په هغې باندې به ګورې او هغه به وصفه پې کوې او بیا به هغه کورلیټ کوې فؤاد بیا به زده کوې درې دا راکړي درې راله نور څیزونه راکړي چې که د خپل رب سره تعلق جوړوئ نو دا پاسبل ده او د هغې لپاره درې ذریعې دي لکه ستا سره چې څوک ښه وکړي نو ته ورسره ښه وکړه زموږ سره ټول نه زیات ښه چا کړي الله اوس د الله سره څه ښه وکړو ما له خو یې چل نه راځي نه درځي دله چل اوس خدای پاک ډوډۍ راکړې زه له ډوډۍ نشم ورکولی خدای زه پیدا کړم زه خو څوک نشم پیدا کولی نو زه خو دیریان کړم وایي د هغې دپاره یو لفظ دی که نه واعبدوا الله د خدای عبادت وکئ یا الله نور څه نشم کولی خو ما ته ګران کار د ټول نه نور وس مې نه کېږي خو زما دا تندی نه ټول نه اوچت دی او ستا دا ځمکه قطر زه به یې تا ته ولګوم نو واسجد واقترب ما ته سجده وکړه ما ته رانږدې شه یو ټول زموږ دپاره څه دی عبادت یې دویم څه شی دی دویم دا دی وی لکه وی کورونا وایرس را چې څه چلو کوي صدقې ډېرې ورکوي موږ وایو که نه صدقه دا دویم ټول دی چې ته پې الله ته رسېدی شي تاسو به لیدلي که دا پولیو والا ګرځي پولیو ډراپس ورکوي وی دا پولیو ډراپس کې څه ټیکنالوژي ده په دې کې دا چې دا ستا خېټې ته لاړ شي نو ستا په کولمو کې یو ریسپټر دی نو پولیو ډراپ هغې ته اټیچ شي نو هغه اصل پولیو کراله نو دې پولیو ډراپ هغه ځای نیولی نو هغه اصل پولیو به بار ته وځې تا به ناجوړه دی کی لکه فرض کړه ته و تاله کولاوې نو په تاله کې دننه بله خپله چابي ده نو ستا چابي خو پکې نه ننوځي که نه نو دې وجې نه وایي تاسو ساس کې استعمالوئ نو دغه شانتي وي الصدقه رد البلا بلا را روانه ده صدقه را روانه ده نو صدقه بلا د یو بل سره مقابله نو که صدقې سپیډ تیز و نو چې صدقه هغې سپټر ته ورسي جو بلا به نه راځي نو دې وجې نه حدیث الفاظ څه دي بادرو بالصدقه په صدقه کې تعدي کوئ چې د بلا نه مخکې شي چې ستا را صدقې سپیډ ډېري جو چې بلا راځي جو ستا صدقه به ترې مخکې شوي نو دا دویم ټول شو او دریم ټول زموږ سره څه شی دی چې د الله څخه هغه د دعا دومره زورور شی دی چې الله تعالی د خپل پیغمبر یونس علیه السلام هغه ګیله پیدا شوه وی خدای پاک ته وایي چې په دې خلقو عذاب راولم نو یونس علیه السلام ته لاړ نو چې لاړ نو خلق ټول راوتل نه عذاب ملتوي شو نو یونس علیه السلام خدای پاک ته وی چې زه دې ته مختارن کړم هغه وی چې بس زه زما پیغمبر خو دې دومره د زړه د ویښه دعا کړې وه چې بس هغه خبره ما هغه ګناه معاف کړو دې وجې نه وی لا یرد القضاء الا الدعاء قضا چې دا د خدای شوی فیصله سینکشن ډیسایډډ هغه هم بدلیږي صرف په دعا نو ډېر غټ ټول دی دې وجې نه ته به دعا کې خو چې کله ستا رزق حرام وي نو درې واړه لاړل نه د عبادت قبلیږي
نه دې دوا قبلېږي نه دې صدقه قبلېږي. ته خو بیا ډېر بې اثرې شوې نو ډېر خطرناک نه شو. دې وجې نه چې کله وایي ستا صدقه نه قبلېږي تا ته یې څه وی چې الله تعالی ته چې کوم شی میلاویږي او الله تعالی ته چې کوم شی پسند دی نو هغه څه شی دی؟ هغه صدقه ده. او صدقه چې کله ته خدای له ورکوې نو څه ورته وایي؟ ما تصدق احد من طیب ولا يقبل الله الا الطیب الا اخذه الرحمن بیمینه. څوک چې خیراتي څه شی ورکوي خو پاک شی به ورکوي ځکه چې خدای پاک صرف پاک شی اخلي. نه که تا ډیوټي نه کړې تنخواه یې اخیستې ته د هغې صدقه کې نه خو ګنده را خو خدای نه علي. ګوره وایي خدای پاک په خپل ښي لاس علي. ښي لاس دې ته وایي چې یو شي ته ریسپیکټ ورکړې نو هغه ته د هغې لپاره ښی لاس. نو وایي د خدای پاک دواړه لاسونه ښي دي. نو تاله چې ته چې صدقه ورکې نو ته چې 1 روپۍ ورکې نو حدیث مفهوم دا دی چې لا يقبل الله الا الطیب. خدای پاک صرف پاک شی قبلوي. نو چې قبلې نه هغه بیا ډیولپمنټ ولا ورکوي لکه څنګه چې څښی ویزا ته موږ په خپلو ګجرو جوړ له ورکړل بیا به وایې نایک هغه میخه شوې ده یا ترې څنډه جوړ شوې ده یا کټۍ شوې ده هغه اوس واپس راوله. دغه شان خدای پاک دې صدقې نه کټۍ میخه غوا غویې جوړوي یعنې غټۍ یې دله ته چې خدای ته ځې نو غټه شوي وي. خو ګورې دا لفظ پکې ډېر خطرناک دی لا يقبل الله الا الطیب. وی چیرې دا پلانې خو ډېر ښه سړی دی یاره دا اوبه وادي ورېدو وی چې نو چې پاک شي نو پاک پکار دی نو خوراک ستا چې د صدقې نه خو محرومه شو چې رزق دی حرامو. وی مړه نو زه خو ډیوټي کوم که نه ته څنګه ډیوټي کې؟ وی زه ډاکټر صاحب چې راځي هسپتال ته په څو وله پکار دي دله پکار نه دی چې اته وله راغلی نو دی خو د لسو نه مخکې نه راځي. دا خپل مثال زه ورکوم تاسو برابر نشئ بیا چې په 12 ګورم بیا نه ښه. نو ویل دی دا تنخواه څه ده؟ وی تنخواه د 60,000 روپۍ ده. نو په 60 په د میاشتې چې 60 دي نو د یوې ورځې څو راځي 2000 نه راځي. نو د 6 غنټې ډیوټي ده نو لکه د یوې غنټې 500 روپۍ کا نو دی خو د 8 نه د 2 پورې دی نو 6 غنټې وي نو دی خو صرف په 10 خو راځي په 12 بیا نه. او چې وی چېرته تللی و نو وی دی تللی و سر لاس نیویله وی بیا وی جنازې له تللی و یو جنازه نه قضا کوي یا وی سیروزې له تللی و. نو وی لکه ته سیروزې چې لیله خو لاړې خو دلته خو دا شی خو حرام شو که نه ځکه په دې تا ته نو دې وجې نه د علماو متفقه فیصله ده. یا شاه ولی الله رحمت الله علیه ټایپ خلق چې دی او وایي چې دا د سکندونو په حساب ده د دې وجې نه که تا 4 غنټې ډیوټي کړي نو 500 جمع 500 کو د 1 غنټې نو 1000 روپۍ پر ډے ستا حرام دي. او لا يقبل الله الا الطيب. ته مون خیرات کړی دی او دا خلق را روان دي او طیب خوري نو مړه خو 1000 پکې حرام دي کنه نو دا نور خو حلال نه دي. نو میجارټي ازاتارټي نو ډېرې حرامي ډېرې حلالي دي دا لږ حرامي دي نو په دې مې پرېږده کنه. نو زه خو څه وایم خو عبدالله ابن عمر یو جلیل القدر صحابي دی او د حضرت عمر صاحب زوی دی او دومره په رسول الله مین دی چې د رسول الله څه کار کاو نو دبه کاو. او حدیثو کتابونه چې راوړي عن ابن عمر عن ابن عمر نو په یو لار به روان و چې سر به ښکته کړو چاته تپوس کوي ته دلته ولې سر ښکته کوې؟ وی ما رسول الله لیدلی و چې دلته یو څانګه راښکته شوې وه نو سر یې ښکته کړی و نو ما له خوند راکوي چې سر ښکته کړه. نو د هغه نه روایت دی او ډېر خطرناک حدیث دی. سړي باندې غونې زیګ زیګ شي چې کله سړی د خپلې مدنۍ ته ګوري نو بیا چې سړی وایي چېرې واقعي کو مولانا راپاسېده مونږ یې ولیدو وایي به چېرې دا خو ټول وجله غواړي. دا حدیث الفاظو ته غوږ کېدی په هغې کې دا الفاظ دي. یا الله خیر. من اشترى ثوبا ب10 دراهم. چا چې یو څادر په 10 روپۍ واغست وفيه درهم حرام هغه تنخواه والا روپۍ دي په دې کې صرف 1 روپۍ حرام وه په دې کې صرف 1 روپۍ حرام وه. لم يقبل الله الصلاة ما دام عليه تر څو پورې چې دا څادر د په سري خدای پاک د لمونځ نه قبلوي. نو خبره خو خطرناکه شو. نو تاسو تاریان شو نو عبدالله ابن عمر غونته کې شخصیت په تاسو راځي شوی نو هغه ویچره خبره خو مې ډېره تیز وکړه نو ګوره د خلکو د خوش د دغه لپاره دال پاس وي ثم ادخل اصبعيه في اذنيه
بیا عبد الله ابن عمر د خپل دواړه ګوتې په دې خپل غوګونو کې دن نکړي وې سمتا دا دواړه غوګونه د خدای کانه کی ان لم يكن النبي سمعته کدا ما د رسول الله نه په خپل نه اوریدلی دا څه څومره خطرناک دی سړی بیا ځان تاسې ګوري کوي پلاني خیراتو کو پلاني ګفټ ورکو د دې وجه نه که ته سینسټیو شي چې لکه زمانه خو صدقه کټ کړه ځکه زما سره خو درې ټولو یو صدقه وه او یو عبادت و نه عبادت خو دې رانه په صادر کې وو عبادت خو مون نه دی نو مون مې نه قبلېږي او بل لا چې ما خو بزاله لکړه و نه هغه م ته وایي چې نه قبلېږي ځکه لا يقبل الله الا الطيب نو زما سره څه پاتې شو دعا پاتې نه شوه نو دعا خو به مې قبلېږي که نه به خدای ته وجاړم نه وایي نه که نه وی ته چې دعا دلته په بنیر کې کې یا مرکز اسلامي کې کې یا په تبلیغي مرکز کې کې اته یو ورځ ډیوټي نه ده کړې تنخواګانې دې اخیستې دي ته خبرې دا زویونه ډېر کمزوري دی ته دې ځای نه زورور ځای ښیم بې زورور ځای څه دی وی خانه کعبه ده وی خانه کعبې په کې بیا زورور ځای د عرفات په ورځ په 9 تاریخ باندې د عرفې میداني او چې کله سړی عرفات ته لاړ شي او هلته یې غلنګ اچولی او شخصا و غبرا ډېر شی دوړي پې پرتي او ویښته ګډوډي او خپل رب ته څه وایي یا رب یا رب رسول الله څه وایي انا یستجاب له د ده دا دعا به څنګه قبوله شي وملبسه حرام دا احرام چې دا چولی دا هم د حرامو پیسو دی ومطعمه حرام کمې روټۍ چې خوړلې ده کجوري چې اخیستې هم د حرامو نه دي وغذیه بالحرام د دا ټول غوښې د حرامو نه جوړې شوي دي کم شی چې د حرامو نه جوړ شي فالنار د هغه دپاره اور ډېر قابل دی زه دعا د نم لاړه نه څه پاتې شو دې وجې نه هوښیارو خلقو ټول دا کوشش مخکې نه کړی و چې هلکه ګورې خپل رزق پاک کا زه اکثر وام کنم په اوسنو پیرانو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کې څومره فرق و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته صحابي عمرو بن عاص ته هغه ورته د خدای رسوله ما ته دعا وکړه چې زه مستجاب الدعوات شم سعد بن ابي وقاص صحابي دی رسول الله ته وایي ما ته دعا وکړه ما یاره کو ما ته چا وي یو مرید مې شمشول بابو صاحب زما مرید دی کو ما ته کله وي چې ما ته دعا وکړه زه به ورته وایم چې مړه ته له خوږ شه که نه یو چر خوږ خوره من داسې نه وایي ته ملایه ته ځې راځې اماله یو راډو ګړۍ ته را نه وړه نو زه لکه څنګه دوا وکړم هسې خو دوا نه مونږ دا مولان داسې وایو خو رسول الله ورته داسې ونه وایي چې ته لږ خوږ شه سعد بن وقاص غونته کې صحابي دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي سعد چې ته زما ته وایې که نه نو داسې وکړه چې خپل رزق پاک کا صحابي ته وایي خپل رزق پاک کا سعد بن وقاص رزق خو پاک هو اکلا نورم پاک کړی نو سعد بن ابي وقاص داسې دعا ورته رسول الله کړې وه چې د هغه دعا بیا قبلېده نو یو کس بعضې خلک دا شکایتیان ټایپي نو حضرت عمر صاحب گورنر دی او دی د هغې ځای د یو صوبې یا د یو ایریا اهل کار دی نو خلک پسې راغی راپورټ یې پې وکړو نو ټول غلط الزامونه یې پې ولګول نو سعد بن ابي وقاص د هغه ته یو خیره وکړه ډېره عجیبه خیره کړې وه وی خدای دې سړي له ډېر عمر ورکې په شرمونه یې وشرمې نو بس هغه قبوله شوه د هغې زمانې څومره ښکلی خلق و په هغې زمانه کې هغه سړی اوس بوډا شوی دی په دې کوڅو کې به ناست و که جینۍ به تله که هلک به د نو سکونډه به نو وړو پورې خاندل نو چا ورته ویي بابا دا ته څه په فلاخته شوی هغه وی غلي کښېنئ زه د سعد بن ابي وقاص خیرو والی ما ځکه خدای په شرمونه وشرمولم څومره خطرناک صورتحال دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خپل رزق لپاره دی وجه نه کته الله نه وي دعا غواړي ویل که دعا وکړه ما ته دعا وکړه د دې لپاره د الله 15 ګوتې دي کنه 15 شرطونه دي 2 بار دي 3 دن نه دي وی دا بار څه دي وی بار دا دی چې یو ستا رزق حلالي ا دویم دا چې ستا نیت خالص دواړه کمپلسری دي کمپلسری ریکوایرمنټ چوته وایو دا ضروری شرایط دي چې دا دواړه دي ستای خدای پاک د غافل زړه دوا نه قبلې اسړي وی کنه په یو جماعت کې موږ اکثر کو موږ لکه دغه کې یو پروفیسر صاحب موږ چې اعتکاف لتلو ډیره خوږه خبره وکړه وی میں کبھی اجتماعی دعا نہیں کرتا وی کیوں وی میں دعا کرتا ہوں اور دا افطاری پروگرام یہ وی چې یار اوس پکوړو کو ادھر رکھ دو وی بیا چې خدای خیر دې وی بیا چې اوس کباب چې کو ادھر رکھ دو وی دا اوس په افطاری سامان دی وی ما چې دا دعا والا کستا څه قبول شي
دوا خو دې ته وایي چې حجاج ابن یوسف چې راغی نو هغه حجاج ابن یوسف خو ډېر ظالم خو بعضې خبرې ډېرې عجیبه دي نو هغه راغی نو یو ړوند اوس سوال کوي په دې خانه کعبه کې ولاړ دی نو هغه وایي خدای پاکه مال سترګې راکړه سترګې ړندې شوي دي نو حجاج ابن یوسف کې خو دروغ نه هغه ورته لکه سوال ته وکړه چې تا له سترګې درکړې زه طواف کوم که نه وي درکړې زه دې وجنم ته خو د مرګ قابل هغه غریب چې په دې کې خو دروغ نشته د خو شپږ شپېته زره صحابه وژلي دي 1,20,000 زه ورته سیمه نو خدای پاکه کو سترګې څه کوي خو ژوند مې په خطره کې نو چې کله حجاج ابن یوسف طواف یې ختم کو د هغه سترګې ټیک شوې وې هغه یې تا ته غوښتلی نه و ځکه هغه زړه د ویښه ځکه غوښته چې هلته خو مرګ را روان و نو دی وجه نه ته به دعا چې غواړې نو الله غافل دل کی دعا قبول نہیں کرتا یو بس تاریخ دا بار دی او اندب دعا څه شی دی یو چې په تا کې عاجزي په عاجزۍ سره کې مال یې راکې نه ډېر په عاجزۍ سره به وایي او دویم چې دا چې ته په امید کې چې قبوله به یې کړي او دریم دا چې تیاری کې چې کېدی شي قبوله نه کړي یاس او بیم چې ورته وایي بیم او یاس چې ستا امید وي ستا یره وي دا پنځه کمپوننټ چې چې ستا دعا به قبلېږي خو ستا دعا په رزق کې لاړه د دې وجه نه ستانه مخکې خلق چې هغې ټول کوشش دا کړی چې تا په دې پوه کړي چې رزق به حلال کړي نو مولانا مودودي چې دا اوس اسماعیل صاحب وویل چې دا د غیر حق کړی دا دومره ګران کار یې کاوه دا خو ډېر ګران کار دی که نه هغې غریب د کمیونسټو د سوشلیسټو د دهریو خلاف شروع کړې وه چې دوی په څه طریقه باندې دوی له زه مسکت جواب ورکړم چې دوی په خبره پوه شي خبرې د پوه کولو لپاره ځان له اندازي لکه یو بزرګ روان دی په پالکۍ کې ډېر شی طالبان ورپسې دي او خپل مریدان دي او خای خوی یو هندو چاچا را روان دی هندو چاچا چې ورته کتلی هندو ډېر په بد حلو نو هغه ورته وی چې حضرت یو خبره کوم اوس دا دې ځای نه ورته وی دا حدیث دی ستاسو د پیغمبر چې الدنیا سجن المؤمن دنیا د مؤمن دپاره قیدخانه ده و جنت للکافر او د کافر دپاره جنت دی نو زه هندوی ما زه کافر یم زما خو دومره بد حل دی چې ډوډۍ نه مومم او ستا خو دومره مزیر چې دا مریدان درنه ګیر چاپېره ګرځي نو مزې خو ټولې تا وکړې اوس دی به پوه کول غواړي که نه نو هغه بزرګ ووی هغه خپل پالکۍ والی دی چې لږ ودرېږئ او ورته وایي چې سیټه دې خوا لږ راشه چې راغی نو وایي زما په دې دواړو خپو ودرېږئ یي د دې بزرګانو د خپل لغی وایي چې په دې یو خپه په دې بله خپه ودرېدو نو جنت یې مولیدو دوزخ یې مولیدو ورته یې ودي لیدو وی او ومې لیدو وی ما له خدای هغه جنت یخی دی نو دا پالکۍ پای کې څه ده او تا له خدای هغه دوزخ یخی دی نو دا سخته هېڅ هم نه ده کوم اور چې تا ولید هغه ته کافر له هغه یخی نه که دلته ته ډېر خوشحاله نه هېڅ نه دي نو دا هغه د پوه کولو لپاره یو پروسیجر و نو لکه چې ته یو سړی پوه کې نو په دې طریقه به یې پوه کې نه مولانا مودودي وي زه خو دې له راغلی وم وی مولوي میرے پیچھے پڑ گئے اوس ما خو ستاسو سره جنګ نه دی زما جنګ خو ستاسو دپاره هلته دی خو ته اوس په 200 دشمن نه پېژنې زموږ یو ملګري باره کې چاہیے تو سوات وی په جمعیت علماء کې شاملېږي ما ورته ټلیفون وکړو میں ایک مودودی 100 یہودی کا نعرہ آپ نے لگانا ہوگا اس کے بغیر آپ نہیں بن سکتے هغه نعرہ هغې ته لګولې وه نو هغې مولانا چې کله دا خبره دا کوله نو هغه چې کله جماعت جوړاو نو هغه دا خبره کړې وه که تاسو ته وګورئ ته به اوس هم وایي چې دا ګوره چې لیونی وکړو او هغه به وایي چې دا خو واجب القتل دي تاسو د هغه د الفاظو ته ګورئ کم چې مولانا ویلی دی هغه دا ویلی جو لوگ ہماری دعوت کو قبول کرتے ہیں تاسو ټول الحمدللہ مون قبول کړي ورپسې بیا وی ان سے ہمارا اولین مطالبہ یہ ہے ګوره چا فکر رسی کنا منگو وای چې جو ہمارے مطالبہ جو ہمارے دعوت قبول کرتے ہیں نن بزما سره اعلان ان سے ہمارا اولین مطالبہ ہے کہ وہ ہمیں ووٹ دے گا موږ دې نه وایو مولانا سے ځکه خو موږ وایو که نه چې لکه چې څنګه چې صحابه تاسو ته به چې لیونی و هغه ګوره الفاظ وي ان سے ہمارا اولین مطالبہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو عملاً بندگی رب میں دے دو پریکټیکلی به ته ثابتې چې زه د رب بنده یم څنګه چې پلې معبود صاحب ثابته کړه چې دغه پین راوړه دغه پین مه راوړه هغې بابا دا ولې نه هغه دا ځکه چې په دې کې خو پردی صحیح وه عملاً بندگی رب دیتا وی چې ته به 15 منټه کم پاته ډیوټۍ له تللی زه ډېر خوشحال شوم زموږ په پېښور کې هسپتالونه دي یو کویت هسپتال دی بل ته مرسي وی مرسي
ما ته هغې مریض وي تاسو زه لېږلی وم اوې زه په 3 بجې زما ټیسټونه وشوې پلانی ډاکټر صاحب وی چې تا ته ناسوم ځکه چې ته ټیسټونه ولیکې مریض ته نو بیا ستا دا ذمواري ده چې ته وله بیا دوایي هم ولیکې ټیسټونه خو باید څټي نه نو چې ته د وخت نه مخکې له هسپتال نه لاړ شي چېرې پسې کور ته دروړي نو ته وایې فیس راکړه او ته وایې سبا زما چوټي ده نو هغه غریبه ټیسټونه ګرځوي نو بل ډاکټر صاحب وایي زه پرې نه پوهېږم نو هغې ډاکټر صاحب ما ته وی چې زه تا ته ناسوم ځکه سینس آف ریسپانسیبلټي و په هغه کې بندګي رب مې دے دو دغه سره دا فکر و چې زه بندګي رب کم چې د دې سړي دا ټیسټونه ما لیکل چې دا ورته څو پورې معنی لیکلي زه به چوټي نه کوم مولانا پرپسیس ہوئی اپنی زندگی کو ان تمام چیزوں سے پاک کرو جو تمہارے ایمان کے خلاف ہو موئے مڑا عرص چلی گی ما ته مولوی صاحب په غوږ کې وی ویره کته دا غلطه گواهی وکي نو په شریعت کې گنجائش ته گنجائش ماته وی ما مړه ساز په دې شي کې د ارشي گنجائشي خو زه نه کوم په ما مې سخت صدا نو دیتا وی اپنی زندگی کو تمام چیزوں سے پاک کرو جو تمہارے ایمان کے خلاف ہو جن لوگوں کے خطرناک تک ہے مولانا دادے جن لوگوں کی معاشی خوشحالی پوخا به اوس په شاتې نه مرحونه زمين چا چې زمکه په غاڼه اغستی ما چې سوریات دي مونږ په ټوله غاڼې کولې ادا دانه به راتلې به دا غاڼې لازم کې لري وی چې په شریعت کې و چې غاڼه جایز ده خو دغه غستل ته ناجایز دي پیدا غستل دی اسماعیل سے په خپل درس کې دغه ټیکنیکل وجه خولې وا زما ته فکرو وی چې کله تزمکه په غاڼه ورکې او هغه بل سړی سنبالي ته وای چې زمکه خو به سنبال ده خو چې کله هغه نه سنبالي نو ته وای چې زمکه مې خرابېږي نو زر زر په پیسې ګوري چې پیسې ورکم هغه زمکه خو راته تبا کړه نو بیا به ته تادی کې نو دی وجنا جن کے پاس مرہونہ زمین ہو یا کسی مغصوبہ جائیداد ہو تو زور اور وی سړی دی جوړن کړو ازمکه ته فزان پسې لیکلو موږ دا جوړندول والا پکې می خلق تیریږي دایته په زور اغستی یا میراث پر قائم تھی جس میں حقداروں کا حق مارا گیا ہو مطلب چې تخور لور لتا برخانی ور کړي خالق داد خان صاحب د خدای ژوندې ساتي الله دې ول نور عمر ورکي زمون کلی تراغه زمون دی وکاس نه تاسو کوي تخور لور لبرخ ور کړي دې ته پریکټیکل وای اسے ایسی خوشحالی سے کرنا رکش ہونا پڑے گا ہمارے ساتھ آنے والے کو ایسی خوشی سے دا خوشحالی بپرے دے د دیو جن د شریعت ټول زور پدې دے چې کو فرض کستا رزق حرامي نو ستا سره چې کوم د خدای سره د ملاقات درې لارې وي درې واړه بند شوې عبادت بند شو سوال دې نه قبلېږي او صدقه دې نه قبلېږي نو ته په غرقونو غرق شوې د دیو جن د هرې پیشې د پاره خپل خپل هدایت مونږ ته راکړو چې که تاسو فرض که مثلا ته دکاندار او ته تجارت والا نو د تجارت په وخت کې لږ احتیاط کوه مثال په تو ستا تجارت ته نو د تجارت په حواله باندې ستا لپاره دا یو څو خبرې ډېرې ضروري دي یو انما البيع عن تراض ته چې کله بیع او شراء کې نه چې دواړه رضا یي اسنه چې تاسو زور وځته او کې او هغه سړی ستانه مجبور شي شه د نوالي یو دویم په تجارت کې بدا سه کې لا يبيع بعضكم على بيع بعض یو سړی سودا کړی دا اته تسترګو وې زیدنه په دې پګران عالم نه هغه یو بل تپریدا طالب خدای پاک دینه بلوم خدر کی خدا بولی په تمکو یو خود بولې خپل یو صورت حالي چې راشه کسانو بولی کو یو دا چې ته پوښتې چې پلانې په پلانې دا شیخ خرسي نو ته پسې د شپې لاړ شې ته په بیا باندې د بیا وینا کول یا په نکاح باندې د نکاح وینا کول چا کوئی دني سیستم راخ کړي دي اته شپې لاړ شې دا مونږ غواړو دا تا خو نه کړ نو چې ته دا سوچ کې ځکه اصل رزق تعالی الله درکې نو چې تعالی الله رزق درکې نو دا قوانین چې دی هغه فالو کا او یو بل پکې دا دی چې ایاکم وکثرت الحلف کله چې ته دکاندار نو ډېرو قسمونو نه ځان وساته بل من غشا فلیس منا رسول الله صلی الله علیه وسلم چکر لګئی مارکیټ چیک کړي الته کې دانه ولیدي غنم یا اوریجه ارسه چو نو هغه باندې لاس کې خودل نو د پاسه غلم دی وچوي لاندې چې لاس حضرت دوه الته کې لم دی وي نو هغه حضرت سوی دکاندار تا یا صاحب الطعام ما هذا دکاندار بابا دا ولي هغه وی دا باران پېښو ناغه دا خو ته زیاته کې کنه تا د پاسه وچی کې دنه دی نو بیا حضرت د الفاظ وی من غشا
دا نور تاسو له درځي په لیسه نو خو حضرت خو کټ کړي اوس ته کوه ځان لکه جما اسلامي رکنه کار سي د دیو جن ستا په کردارو کې ستا په دکاندارۍ کې دا 2 نمبري بالکل نه ده پکار هغه سړی خبره کوله کنه وی منګه هغه به دغه راوړه بوجي نه وی هغه لکه لس بدړې ونو نه هوایا ما واپس وړه وی ما ته دکاندار کاکا وی چې دا ځکه دا ادا بل اوسه ادا یاغینه چې سوکرا شه وې سه بیان راوړي اچالته چیک کی غلطی هغه بیان راځي هغه حساب به خدای پاک سره دویم نمبر دا خطرناک شي سرکاري نوکران د پاره ما وي چې ستا کم تنخواه چې دا هغه ستا په دغه منټونو باندې دا چې ستا رزق حرام شي په تندر یخ شو کو ته ریټایر شهر سره واغستل او چې بیا سوچ کې چې خدای دا ماسه نه دی کړی او دریم نمبر چې کم کړه افیسر ته هډ اف د ډپارټمنټ د پاره غټ خطرناک شي سي دا تحفه تحایفي ته چې ورشهر سپراته دا گیزر دا پلانی راوړې دا ایر کنډیشن دا پلانی راوړې وي ته تلوي جماعت لري چنده کول په ملیشیا کې نو څه سامان دي ځان لکه خو د مال خلق تحفه را کړی دي نقطه یو ټکه بس د رسول الله یاد کا هدايا الامام غلول مشرتا چې څومره هدیه میلاویږي دا رشوت ته ته په دې پوسټ کنه ته اوس ایمه سه بابو سه بار سره وړي نو ته وای دا ته پیلا فخر کې چې پلاني له کلاشین کوپ راوړیو د خدای باندې دې کرسي باندې تناسي دا تا غلول حضرت ټیټیکل کیټاګوریکل سټیټمنټ دی چې دا ته غلول ان دا تا دوکا وکړه دا ته حرام او رزق واغست او دا کار خلکو کړی دی دا منور حسن صاحب د ما یو ملګری ما ته خبره کوله په انګلند ته تللی په چې کله جماعت امیرو د مناصر صاحب یو غړی و تاسو چرته هغه تقریر دی غړی مخې ته کې خدا مام دا چل لغه نه زده کړي نه خو دې سه بوسیده غړی و نو ډاکټر صاحب ما ته خبره کوله اوس وایس چانسلر دی د یونیورسيټي ما ته مونږ له خپل غړی واغستا په پوندونو ای بیا ولور کړه هغه ته میا صاحب وي چې میا صاحب سے اپنے ہاتھ پہ لگانا ہے وچ ٹھیک ہے وچ زرا لم بیا منصوري ته لاړم مولانا ورسن سے مې ولیدو هغه زړه غړای بیا په لاس وا وې ما ته وی چې वो जो हमने आपके लिए घड़ी खरीदी थी वो किधर गई वह कि जिसके लिए दी थी उसके पास पहुंच गए वे सेक्रेटरी से माता वे मुनव्वर हसन साहब कम सेक्रेटरी बदी हो पोएगी वे माते वे वो घड़ी आपने खरीदी थी वेची मैंने वेची आते ही उसने मुझे कहा कि इसे बाजार ले जाओ जितने पर बिक से बेच दो और जमात के फंड में वो दाखिल करो ऐसा करो मैं जबम ईमान ते रोमा हमारा यारान में ईमान ते रही और लगा मुनव्वर हसन में ईमान ते تاسو نه کوله لقد جئتمونا فرادا تاسو به یې کې واځي مال راځي زبر تاسو سره حساب کوم منور حسن سره به مال حساب کوي پس لازم سره ویم کوي دې ته وګوره یو بل خبره وای چې کتا فرض کا دیو بل کاروم منکو چیر دا شی من ګران کیدو نو د ګرانې د پاره ته کې دي تسوي ذخیره اندوزي دیتا عربی کې په حدیثو کې احتکار وای تعالی رزق به خدای درکې ته ګوره چې چانه دې کړي هغه به ډیر مالدار شي خو حضرت دا غیر پر لند الفاظ ویل دي دا کو په ذهن کې یاد کړئ اور وخت ته یې الجالب مرزوق والمحتکر ملعون څوک چې بازار ته خپل سامان راوباسي د خرڅولو لپاره چې هر چاته خپل شی میلاو شي دله به خدای رزق ډیر شي ورکی او څوک چې پټي چې ګران نرخ ته دی په د خدای لعنت ته ملعون دا چې مونږ وای کنه یا یو سړی لکه د بودال نه یو سړی بټاړي یو سړی دی او دلته کې خپل میخه یا سارویر او ولې دلته خرڅي ازه پسې بودال ته بلاړ شم اوزم په لارې کې مته واغس او خوشاله کوم ارزان مته واغس حضرت وینا پرې چې دلته راشي کولاو بولی په وشي کې دي چې هغه ډېر پیسې ملوي ته په دې ولې فخر کوي چې مېلې نه مته بار بار واغس نو د خپل رزق د حلالولو لپاره چې ستا په ذهن کې دا ټول خبري چې دا چرته ونه کم سود چې په سود باندې څوک نه پويږي خو وی رشوت او سود لکه ډاکټر صاحب د نیباټري والا سره خبره کړې ده زبر ټیسټونه در لیکما ته به مال بیا ما خام پیسې راکې دې ته رشوت ته او الراشي والمرتشي بل پیسې وای کله ډاکټر صاحب ورته زینو
څومره پیسې به دی په دې کې ګټي. د دې وجې نه ټولو ښه خلق چې تېر شوي وو هغې ډېر زیات احتیاط کړی چې هسې نه چې مالي حالتونه خراب شي. دې وجې نه مولانا محمد شفیع مفتی شفیع رحمت الله علیه په دې خپل کې دغه کې معارف القرآن کې چې کوم لیکلي نه وي چې تا سره پیسې راغلي ته په خپله وګوره، نو یو درې پکې دي دا الفاظ چې کوم لیکلي نه هغه وایي کر دی. نو ګوره چین کر، لوټ کر، نو دا چې تا چوری کر یا دې په غلا اخیستی دی یا دې چا نه په زور اخیستی دی یا دې لوټ کړی دی. دا درې شو. که داسې نه وي نو بیا د سې دي رشوت سے، جویې سے، تماشې سے، لاټري سے. دا لاټرۍ ماټرۍ چې څوره کوي په کوم شي کې چې د عامو خلقو نقصان شریعت حرام کړي دي، اگر که دوه کسو پر رضا باندې ولینې چې دا مدن تا ته راغی نو ستا هغه درې لارې چې ما ته وستوي هغه بند شوې، ته په تندر یخ شوې. د دې وجې نه چې ستا ټول کنسنټریشن په دي چې زما مال دې حلالي، نو دومره احتیاط کا او دومره سینس ډیولپ شي چې بعضې خلکو کره سړي له روټۍ خوند نه ورکوي. وایي ته زموږ کره روټۍ خورې نه، یاره وایي بس زما روژه ده. موږ کله کله د شپې وایي زما روژه ده، یې فکر نه وي چې د شپې روژه نه وي. او دا خوی دا حیثیت خدای رسول الله له ورکړی. رسول الله صلی الله علیه وسلم د یوې ښځې میلمه شو، نو خاتون خو خوشحاله وه، هغې وله بیزه لاله کړې وه. هغه وخت کې خو به بیزې وې صرف. حضرت چې هغې دغه ته لاس کو که نه پوټي ته، د حضرت د دې پیسه دا پوټی دا ولې وایي چې دا یې ډېر خوښ و. وی حضرت ډېر خواږه الفاظ وي، هذه شاة ذبحها بغیر اذن اهلها. دا خو داسې بیزه لګي لکه چې د اجازت نه بغیر چا لاله کړي. هغه وایي چې د حضرت دا خبره اورېده، هغې وی جي مونږ ګاونډیان یو، دا مونږ چې د دیهاتي خلک ډېر لوی زړي دي، یو بل سره ډېر ښه ګپ شپ وي. مونږ دیهاتیان یو، زمونږ د ګاونډي زموږ په منځ کې دا فرینکنس یا ازادي ده چې کله ضرورت پیښ شي نو مونږ د یو بل بیزه یا د یو بل چرګه لالولی شو. دا هغې نو کور خو تاسو رالی نو موږ ځکه تاسو لال کو. دا خبره ټیک ته چې راشي نو هغه به موږ یې لو کي، خو لکه اوس موږ اجازه ځکه نو اخیستې چې هغې اویلیبل نه و. نو حضرت بیا دا کیټاګاریکل سټیټمنټ ورکو، لا یحل مال امرئ مسلم الا بطیب نفس منه. څو پورې چې سړی خوشحاله نه وي نو د یو مسلمان مال د بل دپاره حلال نه دی. موږ وایي دا پکول هغه د چترال نه راوړی و، اما ته په زور اغوست، خدای شتا پې خفه و. یا د خدای بنده چا پې خفه و خو حرام شو که نه. ته به هغه چېرته هېډ هغه تا ته څه ویلی نه شي، بیا وله ټرانسفر کوې، خو ته په خپله وایه ما ته په زور واغست. نو لا یحل مال امرئ الا بطیب نفس منه. دا غټ خلق چې دی که نه دي دا غټوالی هسې نه دی موندلی. د کله مولانا مودودي ته سړی ریان شي په دغه یې دړو د ګردې دړو پسټون یې و، یعنې ګیټۍ وه. دی په ملتان کې جیل کو، هغه ملتان کې بس په هغه وخت کې به څومره ګرمي وه، په هغه وخت کې به نه اے سی و او بجلي به خدای پرې واچوه وه که نه وه. بارې والا یو ځای ورکړی و، یو غټ سنډی پرې مقرر کړی و چې دی کړوه. مولانا مودودي له خدای پاک رنګ ډېر ښکلی ورکړی و، ما لیدلی و په دوه هفتو کې ډېر ښایسته و. دغه ښایسته چې ته اوس په دغې ګرمۍ کې د ټیم په ځای کې کښېنې او کله هغه ته رینل پین شروع شو او واړه بول کې بیا وینه راځي، نو حضرت هغه دا الفاظ ویلو، دا ایوب خان دا کار کړو، یا اللہ میں ان ظالموں سے استدعا نہیں کرنا چاہتا، درخواست کرنا نہیں چاہتا، تو میرا خود بخود علاج کرا دے. او دا هغه یورین ټیک شو. داسې نه دا ورځ چا په دې نه موندلې. د سختۍ په وخت کې چې کله سړی کنفرم پاتې شي کلک الو پته لګي. زمونږ ټول حنفي مذهبي یو که نه، نو موږ په دې فخر کوو. امام ابو حنیفه څه چل کوه، دې دکاندارو کپړه به یې خرڅوله، نو دی چېرته دکان نه بار ته وتی و، شاګرد خو جو ښه و، جو کپړه چې ګاهک راغلی دی جو خرڅه کړې ده پې. امام ابو حنیفه دوی په څو دې خرڅه کړه؟ وایي په 1000 درهم. وایي د خدای بنده دا خو په 400 وه. وایي چې هغې شاګرد کو اس نے بڑا غصہ کیا، کوفے سے مدینہ چلا گیا. دا به تاسو ته پته یې عراق ته ګورې څوک دی که نه، خو د مدینې د کوفې منځ کې څومره فاصله ده. اس گاہک کو اس نے ڈھونڈنا اور 600 روپے اس کو واپس کر دی. دې نه کېږي دا په ګپ شپ کې خو نه دی که نه. ولقد جئتمونا فرادا. دا بل یو بل غټ بزرګ عبدالله ابن مبارک، دا ډېر زبردست شخصیت تیر شوی.
او د یو قلم قدر دې پر دې راوړو زمونږه مولانا پلي محمود وکړه صحیح والا مولانا پلي محمود خو صحیح پر دې راوړې وا د قلم د چانه غوښتو لیکل بیا يرشو په جیب کې یخه تاسو یقینو کوي چې د ایران نه شام ته واپس لاړه او قلم واپس ورکوي دا دې هزاره کې عبد الله صاحب زمونږه وو ازمو چیف سیکریټریو کله چې ریټایر شونه پاغه ورځ باندې هغه په پیناغه صحیح واپس په خابه مونږه هغه پینګ نه ډکول نه په دوات کې واچولا چې دا پردای دا او بیا اخیری مثال تاسو درکم په دې مزما د ای جمال څوک مشران دي پوخا ظاهر شاه کنه په افغانستان کې چاته یاد دی د ظاهر شاه نه مخکې یو بادشاه د دیو عبدالرحمن نومو ا د دې زوی ته جهاد لا نو اطلاع رااله چې استاد ویره جهاد د میدان نه تختیدل هم ډیر خپاو نو چې کور تراغه نو خزي وته ویلې ناغي وته وی یاره غسړی په غیرتی کړي د اوسې کړي تختیدل تاسو یقینو کې چې خزي وته وی اټ از امپاسیبل دا نشي کېدی چې زموږ زوی تختیدل وی مړ ته له ونه اطلاع راغله دې چې کله راغله دی واپس نو بیا اطلاع راغله چې مخکنه انفارمیشن غلطو هغه بل سره د حمنام دې نه تختیدل دې چې کور ته لاړ نو خزي ته وی دا راته چې تاسو څنګه دې صفام وی هغه وی حضرت چې کله دې زما په خېټه شو نو ما مقصود کاتی تی پته نه چې دا بسته وای لکه سرخه به مې کوله ستاره تنخانه مې یو پیسې نه ولا غولې چې زما بچی تا زما د وینې نه حرام لاړ نشي حلال وته لاړ شي میں نے اسے حلال سے پالا تھا مجھے یقین ہے کہ وہ غیرتی ہوگا دیو جن حرام چې څوک خوري هغه بے غیرت ښا نو مونږ ته د قران کوم آیات چې ما پستاوسته تلاوت کړو هغه دوه درې آیتونه یو خدا چې الله مونږ ته وایي چې خلقا لا تاكلوا اموال الناس اموالكم بالباطل وتدلوا بها الى الحكام دا چل مکوي چې دلالي شروع کړي دیو بل مال په باطله طریقه سره خوري لتاكلوا فريقا من اموال الناس پر دې مال چرته په غلطه و نه خوري وانتم تعلمون او تاسو پوهیږئ په دې کې یو پاسیبিলিټی دا چې وسړی وکیل دی او پته ده چې داس بګه خود ده خو کاغذات سره نشته اكو ما په عدالت کې رد کیس بوکو نو دې نشي پرو کوله ازمکه ته ځپزان پسې لاټ کولې شم بیا چې ما ته سو کوی چې زیاتې دی وکړو زبام چې په سپریم کورټ کې مې ته غټلې ده او ټول خلک بغلی شي چې په سپریم کورټ کې غټلې ده رسول الله صلی الله علیه وسلم وی چې کو زده سپریم کورټ ججم حضرت وی کزوي اما ته تاسو کې یو وکیل الحن لفظ وي اگر هغه زما یو شی اتارټي ورکړه چې دا رد ده د زمانه د جهنم یو ټوکړه واغسته دا رد ده لپاره حلال نه ده الله دې مال تاسو پیدا عمل توفیق راکړي اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين